او دا غرد سر میرا ٹوکڑی او موبیل لگیا او پا فیس بک او اخت شونا دا غرد سر نا میرا ٹوکڑی او بودا لگیا دی بودا اے بسو کی مردینا لی ونجت پورا شو پلا رزی پکانو اولی زیارتنا او دا لی ونجت پورا شو دا کور په ورځی کنزل کبینا وای دلی ونه جت پور شو په لار زی پکانو لی زیارتنا او دا یارانې مې ش چار صدې لا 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 او چې درته او خند سو پیدا رو هوا غانې او لا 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 تننن تننن لا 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 او زمدان من من ل شپې رغوا د پراج بیږي تورې وې چانو دال مخ خدای تاګ لوبیا بینډه و شخره تل پراټه کو نلوا ده بس نمخ گاډې ده چاخ پی ده چا کونډه شخریا د امیر شاباش شینا دل جابر موسی وایګه دې دا غړ د سره میرا خیال شو بوډې لګیا او بوډې بوسو کې منډینا وی غړ د پاسې یو تنورو خاشا کې نشته په پوسکو یې ګرمه وینا وای دا غړ د پاسې یو ټندې او پیغلې را پاسې په پټې ته رنګ کوي نا او ته خو نه ما دا ورته وی جون لکه خمار ساتم پټ پزړه کې یار ساتم مولوی واړه می پیجنې نو استاد کلی لار سارم او سم ستا تصویر زپا بنی ستار ساتم او شونډی ری ټپ ټپ او سپین افلا غزل غزل شونډی شراب شراب او مین دی کلو خراب تورا او شونډی ری ټپ ټپ او زده کلم تبا تبا د ولی پدې لار را لبیا خندا خندا راز چې بل کلی تلاړ وې راز چې بل کلی تلاړ شو یا به یاران شو یا به دوانه خوري شونه او وې وې ویلته لګي دلته لګي سره په غوندن کې لګي درې مانې وایي وایي ټول لکه په ور ساتم پټ پدل کې یار ساتم مو دی واړه مې پیژې د استاد کلي لار ساتم وایي مس خوشانو خپل دته ما تاسو مس لکه شراب کوم زخانه خراب کوم ته په خپل لار د زپ خپل حساب قدرمنو هغه ابرار دې د قدرالو اونې سورتا مو بیرو توي زغدا قدرمنو د ابرار دې او اور دی خوا دی خوا دی سا دی واگا دا مورو خپل میپل نه ڈیلیٹ کو او جار پیری بس اوس وای رکھو شیر یو تکا نو دی تا نو لې وې ظالم اور دی را باندې بل نو خو کو او د سپرلو په ګورینو کې مې غوستې یو خوارې دنه یو یخت جامور خو به یې روښته بس چاکا